السلام عليكم فغم ملګرو زم ملک زین ولا جان نو مرغو تاسو په خدمت کې حاضر یم ملګرو په دې وخت کې آزاد ون نیوز چینل د پښتونخوا یو ډېر ښه چینل دی یو ډېر زبردست چینل دی خاص کر ملک سلطان یو نډر اینکر دی خاص کر ملک سلطان یو نډر اینکر دی او ملګرو مونږ د ملک سلطان په دې کار خیر کې خپلت ملګري ملګرو ما ملنګ زم راجان هم یو د پښتو د کلچر د پښتو د کلتور یو چینل پوره کړی دی چې په هغې کې شعرونه سیتار منګي ربار حجرې مجلس دغه تاسو په تاریخ کې ښکاري د هغه نوم دی شعرونه ملغلی دی سازونه ملغلی دی ملګرو زما چینل هم سبسکرایب کړي او آزاد ول نیوز هم سبسکرایب کړي او دا وګوري او چې څومره کتونکي دي د دې چینل هغوی ته د زمیلا جان ملنګ په طرفه ډېر ډېر سلام.